बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ग्रानो कदरमंदो मिलावालो अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु कतुन को योजल व्याज उस्तासो माहितार रालम कतुन को पहाड़ की मौजूदगी हम कमचे द सरदार अली यो प्रोग्राम मंगे खड़े हो आवाग प्रोग्राम चो दागा यो वीडियो वायरल शोवा आव देरो जमंग गैरतमंद मुसलमानानो कतलवा पागल वीडियो के देर यौलोई दर्द प्रो तो यौलोई जख्म प्रो तो आगा वीडियो दासिबा चि दखल को जुड़ना दखल को स्तरगी ने ओख के चिबे आगा राजस्थ लेगी कदरमंद में नवालो दागे वीडियो संग वायरल शेवा सो जरूरत पेख शो चि बिया मंगा द सरदार अली कोर दरालो द सरदार अली ना मंगा वीडियो उकला और द सरदार अली रिपोर्ट मंग जोड़ को और जमंग आगा गयूर मुसलमाना नो चे आगे के दागा सर डेर लोयल लास इखलास को दगा हवाला बा द सरदार अली सर हम खबरें को खुद सरदार अली हाग यो सो जलकुन जम ताउस तखें चे सरदार अली पम तले वो तेले आचवल सब माखिता पेशवल और दागे ना बाद चे कम रिपोर्ट मंगा पेश करे दागे यो सो जलकिया ने ताउस तखें ताउस तर बियारा कल ही हो कल नहीं प्रदे गाड़े के ना वो आखिर न के बच्ची में रहा था बार टाइम बहुगी वगी वो मेरा शजाना रश्का बका शतुन रहो बस देर वाहु सुबह प्रदी कोर की फल कोर हूं सरदार खान दा रहता वो दे दी जा सम यार पैसे नहीं बस पैसों दा लाते में चलो पजी जी ग्रानो कदरमंद मिनवालो ता सुकत सरदार अली छे प पम के वलाड ले आओ खपल पर याद कई पम वाला था और अल्लाह दी आगे खुशहाल है कि चि तेल वसरम नो दखल गाड़ी ने तेल वेस्तलाओ सरदार अली रक्षे ते तेल वाचोल कदरमंद मिनवालो सरदार अली ला चे पदगे रिपोर्ट बाने कमी रुपए रागली दी आगा वहम स्टाफ से तरमखकौ दे रिपोर्ट जम मकसद दान दे चमंगा द चाया पदी कि नुम वालो डेर मरगरु चमंग त कालो न कड़ी दी द नुम प दगे डेर खड़े दे चिनु मुनो बना ले जका सिर्फ दाखल को तबखायो चि आ वाकी दगे जमा रोर जमा मुसलमान ख्वांदो जमंग रुणो जमंग मुसाफर रुणो चे आगे दखपल बचो दखले नोड़े निमकड़े दा आओ सरदार अली राले गले दा अब हम स्तास तरह शेर कहो सरदार अली ना मोम पुख्तने कहो चे दा सरदार अली जुन के सुम्रा बेहतरी रागले दा सरदार अली जुन के सुम्रा खुशाली रागले दा सरदार अली पकोर के सुम्रा तेरे वे दा सरदार अली पकोर के दागा प बचो और दागा प जड़ बांधे सुम्रा दर्दुन प्रातो आगे दर्दुन के सुम्रा के मैच दे अगर आगले दे पैसे बम स्ताव सर शेर कुम सरदार अली सर बलावल खबर कुम जी सरदार अली उस पदे वक्त के पस सूरत हाल गया अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम तो जी तासो मंग डेर जात पसाऊ आओ लखा डेर वक्त ना गरीबाना ने हुआ लखा सवा सो न रसे दो अल्लाह तबार टाइम बस सवालू ना कवल चे खुदाया तो पल रहा मो पर देरा मने वाच है वो गरीबाना नु इतिमाना नु मोर उमड़ा प्लार उमड़ो डेर वक्त ना पपर दो कोरोनो के उसे दू और कराया नो कोरो नो के खोला का बस वो नूर खुदे पाक पता का टाइम के डेर ज्यादा बेवास अकड़ा मोला का नूर जमा वस न किए दो तो वस ने में खबर अब आर वक्त खोला का जमा ना बस चढ़ा शेवेदा और जो स्टाफ उड़ेरा शुक्रिया दा को मा तो चार जान न दे खोला को माले रुपये रा रसवल ली कपा कोर की दी कपा दुकान दी कपा बाजार की दी खोला का पा हर कली जगह दे दल है मा मुसाफरों कोरे और मा तो हर हर सड़ी टरे पलू न कर ली और अल्लाह ताला दे खुशाला और आबाद लरे और संग जमंग दजड़ो नार मानो ने देश पर अकड़ू रब लाल अमीन बाचार दियो मुसाफर हो सरा दम पदे मटके गेर चाबे रा हर सड़ी याद रुपये राकल ले रब लाल अमीन बाचा ददियो पहाल रहम वके और खुदा पाक तय दक से अरमानो ने पूरा के लगा संग ची माला जमा सर जमा दा गरीब इमदाद वाको अल्लाह ताला दाद अल्लाह रहम वा टेम के जमा हल अल्लाह ली दो और तासु जमा सर डेरा अमदर दियो अकड़ा वल्ला खुशाल आबाद लरा खुराक लगे
او شکر دې تاسو زما سره ډیر هم دردی وکړه او ډیر زیات خوشاله مو الله تعالی او کامیاب لره الله تعالی او آباد لره خو هغه مسافرونه چې تاته پیسې را لګېدې دي دوبۍ نه دي قطر نه او جی هر ځای نه لگا دام پتا ته ماوی جی دسی ځای بنې چې ماته وټلې بون نه شي او دسی ځای بنې چې لگا دبا مالا به د ماشوم په ذریعہ په لاس کې نه راوښتي او لگا مال هر هر سړی په دې مټ کې غیر چا پیرا لگا ماته هر هر سړی خپل وس مطابق پیسې را ګلې او الله تعالی او په آخرت او په کار کا الله تعالی خوشاله لگا بس سردار علی دارا ته وای چې اوس د کور چوله چې دا هغه روانه شي ډیر زیات خوشاله یو او ډیر زیات لگا زمو فضل څه خوشاله وا هغه موږ لتا سو پورا کړه او الله پورا کړه او تاسو موږ سره امداد وکړو او الله تعالی زموږ د حل لیدره او بس الله رحم وکړي کتون کو د سردار علی سره به نور خبرې هم کوم خو زبستا سره لګ دا لیست چې دا به شیر کوم چې څومره روپی سردار علی ته راغلی دي قدرمند مینوالو مونږ ته د امریکای نه هم یو دوه رونو ټلیفونونه کړی دي زمونږ سره د دوبۍ قطر ابوظبي سعودي عرب نه زمونږ په لوکل پاکستان کې چې څومره زمونږ رونو کړی دي اوبه بالکل تاسو سره شیر کو د دې مقصد صرف دا ده چې هغه رونو دا وګڼي چې واقعي زمونږ سیس چې دی هغه دوی ته رسېدلی دی ځکه چې هغه نه داسې خلک دی چې نه مونږ پیژني نه دی پیژني اکاونټ باندې هم راغلی دي بیا موبایل اکاونټ جوړ کړو هغې ته هم راغلی دي د بینک نه هم مونږ راغستی دي په ایز پی سی باندې هم مونږ راغستی دي داسې عام خلک چې دی هغه هم راغلی دي او په بازار کې هم ده ته ورکړی دي خو یو زه معذرت په کومه چې د ده لمبر چې کله هم مونږ ورکړو په هغه کې لږ د یو لمبر مسټیک شو او خلکو ته ډېر تکلیف ملو شي زه د هغې معذرت کومه قدرمندو مینوالو څنګه چې دا پروګرام مونږ وچلو نو د هغې په دویم ورځ باندې تقریبا لوکلس دلته کې میډیکل سٹورون والا دکاندارانو زمنګا د تاثیر مټه نو اغه ته تقریبا 17000 روپۍ چې دی اغه مونږ ته لوکل را کړی دی د دوبۍ نه زمنګ یو روټ چې دی 30260 روپۍ را لګری دی بل زمنګا روټ چې دی اغه د سعودي نه را لګل وی او په بحرین کې مدین بحرین چې ورته وي الته کې 8000 روپۍ چې دی اغه زنه مونږ ته ملاوي شي بل زمنګ یو روټ چې دی اغه را لګل وی 6000 روپۍ بل زمنګ یو روټ چې دی د سعودي عرب ریاض نه 8000 روپۍ را لګل وی د بل زمنګ یو روټ دی چې اغه 15000 روپۍ را لګل دي زمنګ یو مزدورکار روټ چې اغه په حیدرآباد کې په منډای کې کار کوي 2000 روپۍ اغه را لګل وی بل یو چې دی اغه 15000 روپۍ را لګل وی زمنګ بل یو دوست د دوبۍ نه چې هغه 10400 روپۍ چې دی هغه را لېږل وي بل زمونږ یو ورور چې د جمیل کارپوریشن باندې چې را لېږل وي 14400 روپۍ د مردان د دوبۍ کې پاتې کیږي الله دې په دې مال کې برکت واچي د صخره اډه کې چې 15000 روپۍ مونږ ته یو ورور را لېږل وي په بازار کې چې بل یو ورور 2000 روپۍ چې دی هغه د تور کړ وي د سعودي عرب نه چې 40000 روپۍ بل یو ورور را لېږل وي بل زمنګ یو روډ لوکل دلته کې 2001 او 0 روپۍ چې دی اغه بل یو مرګری ورکړ وي د دې سره سره سعودي عرب نه 6800 روپۍ بل لګلې لوکل په بازار کې 4000 روپۍ یو کس ورکړي دي لوکل په بازار کې 2000 بل ورکړي دي سعودي عرب نه 12000 راغلي دي بل په جمیل کارپوریشن باندې 5000 روپۍ راغلي دي دلته 1000 روپۍ دلته کې یو کس راکړي دي 3000 بل راکړي دي 2000 روپۍ چې دي اغه بل لې د قطر نه زمنګ یو روډ چې دی اغه هم د کور د سامان د پاره 10000 روپۍ را لګلې دي بل یو مرګري چې دي اغه لوکل چې دي اغه 15000 روپۍ ورکړي دي ګران قدرمندو مینوالو د دې پیسو او د دې چټ زمنګا هیڅ مقصد نه دی چې یاره دا تاسو ته موږ وکړو صرف اغه رونو ته وایو چې اغه صرف دا پروګرام زمنګا ګوري اغه پروګرام هم کتلې دي موږ هم وایو چې دا پروګرام دی وګوري او دا اغه کم د خپل پیسو نه وستل دي او د الله د رضا لپاره را لګلې سردار علي نن دغه پیسې چې دي 183860 روپۍ چې دي دا موږ تر رسیدلې دي او دا د سردار علي تر اغلي دي کمی چې ما ته چاره لګل وي اغه د بینک باندې وي ځکه چې د دلته کې د دومره پړایي س دغه نشته لیک نشي کولای نو اغه د بینک په ذریعہ د زما د ان ای سی په ذریعہ باندې اغه موږ دوی ته چې دي ورکړي 183860 روپۍ چې دي سردار علي دا ټوټل بل چې دی جوړ شوی دی زه اغه خپل مسلمانانو رونو ته چې دا پیسې چاره لګلي پیسې په پیسې 700 روپۍ چې دي عادت ملاو شي دا په ورځ د قیامت په ددی یوي یوي روپۍ چې دی زه ذمہوار یم او کمی پیسې چې دی هغه ټولې د تراغلې دي دوه درې ځای ماته راغلي دي هغه موږ دوی ته په هغه وخت باندې ورکړي دي دی بر ته په خپل هم وای خو زه هغه مسلمانانو خپل غیرتمند مسلمانانو ته هغه مزدورکار مهنت کش مزدورانو ته زه په خپل دعاګانو کې به یاد ساتم او امید در رب نه لرم چې داسې پروګرامات موږ کوو او داسې متاثره کس چې هغه موږ د کیمرې مخې ته راولو نو زه امید لرم چې دغه رونه به سره زموږ دغسې تعاون چې دی هغه جاري ساتي
د خپل بچو د سر صدقه د خپل مال سر صدقه چې دا هغه ډیره لګلې دا سردار علي له ورته سردار علي دا روپۍ چې دی 1,83,860 یو روپۍ راته میلاو شوې دا زما تعلیم نو تا زما سره ډیر هیلپ کړل او ډیر زیات شکریا دا کوم ستانه او تام ډیر زیات لګا چې دسی زمونږ نه حالاتو نه خبر شوې چې ډیر وخت غریبانان دي او دې کې اوسېږي لکه چاته غږ نشي کولای تام ملي دلی را لیدلی په دنیا کې هر سړی سره او ناس پاس یو خو لکه غریبانان یو چې چاته غږ کولای نه شو او وسو نه رسی او ډیر زیات او هیلپ را سره وکړو الله تعالی یو کامیاب لره او لکه چا ځان نه دی خو لکه ما دا سره خپل امداد کړل او کپ مټه کې دی کپ سعودي کې دی کپ دوبۍ کې دی خو لکه هر سړی ما ته ډری بون او لکه دا هر هر سړی زما غوږونو ته خبر راغلی او ما اورېدل کتونکو دغه پروګرام چې ما تاسو سره حق بچی دی هغه ګلالی دی چې کم زمنګ سره پاغه ورځ باندې ډیر خل پړو ډیر په بد حالو الحمدللہ چې دغه ستاسو دغه پیسې دغه د بچو د خولې نوړی یونی مکړی دا او تاسو سردار علی لراولې غل امید درب نه لرم چې نور به هم دغه سي کوي به زمونږ به هم کوشش دا وي چې موږ هم داسې خلک هغه تاسو ته تر مخه کړو او تاسو په هغې کې د سردار علی ډېرې لویې ستونزې وې د کور کرایي ورته پاتې وه د رکشې سلینسر چې دی د هغه سوری و په هغه پروګرام کې موږ په دې رکشه کې تللو نه د سلینسر سوری و نه دومره پیسې د سر نه وې چې د سلینسر د جوړ کړی وی په هغې کې رکشه هم جوړه کړه د بچو کوشش کوو چې دا سکول ته هم لاړ شي مدرسې ته هم لاړ شي دا ماشوم چې دی هم په ده باندې کار کړی دی دا به کار کوو د دې د وجې چې ډېر غربت و چوله بالکل بنده وه الحمدللہ چې هغه مسافرونو هغه غیرتمند د ده چوله چې دا د الله په حکم باندې روانه کړه او اعتماد یې غیبي کړی دی هېڅ پته نه لګېده چې دا پیسې چېرته ځي خو هغه ستاسو چې خپلې پیسې رالېږلی حق یې رالېږلی دی او حق په حق باندې چې دی هغه بالکل دلته راورسي چې تاسو ته وې زه به امید د رب نه لرم او دا دعاګانو کې به یا ساتم چې هر ځای یې خاد آباد اوسئ خوشحاله اوسئ الله یو د کور د سختی نه الله یو د بچو د غم نه وساته الله یو په خپل کور ثواب وکړه.